بسم الله الرحمن الرحیم رازو جاواسکریپت تا او په جاواسکریپت کې په تیر کلاس کې موږ د ډاکومنت ابجیکټ ماډل یو اندازه انټروډکشن کړی وو. نن به رازو په ټارګیټینګ باندې به بحث کوو چې د ډاکومنت ابجیکټ ماډل په مرسته موږ ټارګیټینګ څنګه کولای شو. تاسو ته معلومه کی دلته ما ځان سره پروجیکټ جوړ کړی دا زه سمپل دی پروجیکټ لرازما دلته نه رایټ کلک کوم نیو لرازم او یو HTML فایل څنګه ځان سره اخلم. کله چې فایل ځان سره والم زه دې فایل له نوم ورکوم سره ټارګیټ او سمپل بس دا فایل څنګه دې ځنه زه دا فینش کوم. د ټارګیټینګ ایلیمنټ په اساس باندې موږ د یو HTML ټیګ او ویلیو ټارګیټ کولای شو. د HTML د ټیګ ویلیو څنګه کولای شو ټارګیټ کولای شو. زه به سمپل راشم دلته نه به دا ټایټل هم چینج کوم ټارګیټینګ ایلیمنټس. د دې په مرسته باندې موږ څه کولای شو یو د یو ټیګ ویلیو ټارګیټ کولای شو. یاد ساتئ په عمومي توګه باندې موږ د ټارګیټینګ لپاره د سکریپټ یا د جاواسکریپټ په مرسته باندې ډېری طریقې لرو، مګر تر ټولو چې هغه مهمې او ډېرې استعمالیدونکې طریقې دي، لومړۍ طریقه هغه د څه په مرسته باندې ده؟ د آی ډي په مرسته باندې ده. دویمه چې کومه ده هغه د کلاس په مرسته باندې ده، او دریمه چې کومه ده هغه د څه په مرسته باندې ده؟ د ټیګ په مرسته باندې ده. دا درې طریقې چې څنګه دي دا ډېرې مهمې دي، نورې هم شته ده چې هغه باندې به موږ یو په یو سره بحث کوو. د آی ډي په مرسته باندې څنګه کار کوي تاسو یاد ساتئ. زه سمپل راځم ما په اصطلاح باندې دلته د کوډ ساحه ده، د HTML ساحه ده. دا فرض مثال زموږ د HTML ساحه ده. زه راځم په دې ځای کې ځان سره سمپل یو H1 اخلم. H1 ټیګ ما واخیست، دا د HTML ټیګ ده. زه دې له څه ورکوم؟ یو آی ډي ورکوم. آی ډي فرض مثال ما دې له ورکړه، آی ډي مې هم ورله آی ډي ورکړه ده. نو د دغې آی ډي په مرسته باندې زه د دې ویلیو چې د دې په داخل کې څه موجود ده اوس خو په کې څه نشته، په اصطلاح زه راځم دې ځای کې ویلکم څنګه ځان سره سمپل ټایپ کوم. دغه ویلیو د جاواسکریپټ په مرسته زه ټارګیټ کولای هم شم، دا ویلیو تغیر کولای هم شم، او که چېرته دلته ویلیو موجود هم نه وي نوی ویلیو هم څنګه دا سیټ کولای شم. نو څنګه کوو؟ که چېرته زه وغواړم چې د آی ډي په مرسته باندې ویلیو زه سیټ کړم هغه هم د جاواسکریپټ نه به استفادې سره، نو د هغې دپاره به زه سمپل ځان سره لیکم ډاکومنټ ډاټ وټ ډاټ ګیټ ایلیمنټ. یاد ساتئ په دې ګیټ ایلیمنټ کې چې دا کومه ای موږ سره موجوده ده دلته دا به څنګه د موږ غټ لیکو ډاټ ګیټ ایلیمنټ بای وټ بی به پکې بیا څنګه د موږ ځان سره غټ لیکو بای آی ډي، او د آی ډي نه وروستو به هماغه مربوطه آی ډي په دغه ځای کې موږ څنګه دا سمپل ځان سره ټایپ کوو. دا لومړۍ طریقه ده د څه شي د سکریپټینګ په مرسته باندې د یو ویلیو یا د HTML د ټیک د ویلیو څه کول ټارګیټ کول. لومړۍ طریقه. دویمه طریقه چې د هغې په مرسته باندې موږ ویلیو څنګه دا ټارګیټ کولای شو، زه به سمپل دلته ځان سره سکریپټ هم ټایپ کړم تر څو بورې که چېرته په دې کوډ کې کوم ځای کې ایرر واقع کیږي د هغه مخنیوی به هم څنګه دا ښه وشي. سکریپټ به بیرته دې ځای کې څنګه دا زه سمپل کلوز کړم، تاسو ته به معلوم شي چې د دې هغه کوم ایرر واقع کیږي هغه به څنګه دا په خپله باندې بیرته بندیږي. نو اوس وګوره دا د چا په مرسته باندې شو؟ دا لومړی د آی ډي په مرسته باندې سب وشو ډاکومنټ ډاټ ګیټ ایلیمنټ بای آی ډي. دویم طریقه چې کله موږ یو ویلیو ټارګیټ کوو هغه هم د کلاس په مرسته باندې، نو د دې لپاره موږ څه کوو؟ په اصطلاح زه راځم دلته ځان سره یو H2 اخلم. H2 مې سمپل ځان سره واخیست. دلته H2 بیرته څنګه د کلوز کوم؟ راځم دغه H2 ته یو کلاس ورکوم. کلاس ته ما نوم ورکړه پر مثال سټوډنټ، دا د کلاس نوم شو. ګوره دا د دې کلاس څنګه شو نوم شو؟ د دې کلاس په مرسته هم زه ویلیو ټارګیټ کوای شم. څنګه بیا کار کوم؟ سمپل زر اعظم دلته نه ډاکومنټ ډاټ وټ ډاټ ګیټ ایلیمنټس بای وټ ایلیمنټس بای کلاس نیم ښکاري. نو دا ایلیمنټس کې ګوره چې کله خبره د کلاس راغله کلاس ګوره څنګه ده ایس راغی زیات راتلی شي، او آی ډي ګوره یوازې څنګه ده یو آی ډي راتلی شي. په دې ځای کې به د همغه مربوطه کلاس نوم چې کوم کلاس نوم ما څنګه به انتخاب کړی وي هغه به ځان سره دلته لیکم، او که چېرته خبره د ټیګ راغله نه نو ټیګ خو موږ سره بای ډیفالټ په خپله باندې معلوم وي. زه راځم پر مثال په دې ځای کې ما ځان سره یو ټیګ اخیستی ده د بی په نوم باندې یا د H3 په نوم باندې یا د یو په نوم باندې انډرلاین په نوم باندې چې کوم ټیګ ده، او دلته ما ځان سره څه لیکلي هم دي.
نو دا خو د دې په مابین کې هغه انر ټیکس څنګه راتلی شي، ولو که دلته ټیکس موجود وي که نه وي موجود، موږ نوی ټیکس هم څنګه ده د جاواسکریپت په مرسته باندې راوړلی شو. نو څنګه کوم چې کله وغواړم دا ویلیو د ټیک په مرسته باندې راوړم، سمپل به ځان سره دلته لګوم س ډاکومنټ ډاټ وټ ډاټ ګیټ ایلیمنټ بای ټیک نیم. ټیک نوم ما سره څه ده یو ده، نو زه به سمپل هماغه د ټیک نوم څنګه ده ځان سره ټایپ کوم. دغه درې عمومي طریقې وې چې د دې په مرسته باندې موږ ټارګیټنګ څنګه ده کولی شو په جاواسکریپت کې. خو یاد ساتئ یوازې دا طریقې هم نه دي، د دې تر څنګ موږ سره په لسګونو باندې مختلفې نورې هم څنګه دي طریقې موجودې دي چې هغه هم څنګه ده یو په یو باندې به موږ په راتلونکو کلاسونو کې بیا استعمالوو. د مثال په توګه که چېرته زه راشمه ډاکومنټ ډاټ باډي څنګه ده، دا هم څنګه ده ټارګیټنګ یوه طریقه ده. تر څنګ د دې زرازمه دلته چې موږ سره بل موجود ده څه ده وایي ډاکومنټ ډاټ وټ ډاکومنټ ډاټ هډ پوره انټلیسنس کې راوچت کړه. نو دا څنګه ده ټارګیټنګ بله طریقه ده موږ سره. همداسې که زه چېرته راشمه ځان سره ولګوم ډاکومنټ ډاټ ټایټل، دا څنګه دا د ټارګیټنګ بله طریقه ده. نو یاد ساتئ دا او دې ته ورته همداسې که زه راشمه ځان سره ډاکومنټ که چېرته موږ ځان سره ولګو ډاټ ورسره لګوه، نو په مختلفې طریقې هغه د ټارګیټنګ څنګه ده دلته موږ سره راتلی شي، او د هغې نه بیا موږ یو په یو څنګه کولی شو استفاده کولی شو تر څو پورې هغه د خپلې مرضي یا د خپل ضرورت په اساس باندې ریکوایر چې زموږ کوم څه دي هغه موږ ځان سره ټارګیټ کړو او د هغې نه څنګه ده استفاده موږ وکړو. همداسې ډاکومنټ ایمیجز په نوم باندې هم څنګه ده پوره موږ سره موجود ده، څومره چې عکسونه دي هغه به څنګه ده موږ ته دا ټارګیټ کوي. همداسې که زه چېرته راشمه ډاکومنټ ډاټ وټ ډاکومنټ ډاټ لینک په نوم باندې ډاټ لینک څومره هم چې څنګه دي دلته لینکونه موږ سره موجود دي هغه د ایریا ده او که د ایلیمنټ دي، معنا دا ده چې د اشریپ څومره لینکونه موجود دي هغه به هم څنګه ده موږ سره ټول دلته ټایپ کوي. همداسې که چېرته یو آر ایل ته موږ نظر وکړو نو د ډاکومنټ ډاټ وټ ډاټ یو آر ایل په مرسته باندې څومره هم چې یو آر ایل موږ سره موجود دي دا هغه زموږ ریکوایر. نو ما درته مخکې ویلې چې دغه درې طریقې په زیاته اندازه څنګه ده استعمالیږي، تر څنګ دا او دې ته ورته دا نور هم څنګه دي، دا ټولې هغه طریقې دي چې د دې په مرسته باندې موږ څه کولی شو په دغه ایچ ټی ایم ایل په ډاکومنټ کې د جاواسکریپت په مرسته باندې هغه ساحه چې زموږ ریکوایرډ وي هغه ځان ته څنګه کولی شو ټارګیټ کولی شو. دا ټولې هغه طریقې دي چې په راتلونکو کلاسونو کې به دغه هر یوه په ډیټیل سره بیا تشریح کیږي. انف فار ټوډے، نیکسٹ کلاس دپاره به انشاءالله بیا فردر مخ وړاندې باندې ځو.